زي ما ډاکټر حکیم نور سعید او زما د یوټیوب چینل نوم هم دی ډاکټر حکیم نور سعید. زما دغه یوټیوب چینل تاسو سبسکرایب کړئ. ډیره مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو په فیسبوک باندې، یوټیوب باندې او اوریدونکو په ریډیو ډاکټر پاکستان باندې، کوم ریډیو چې نیٹ ریډیو دی زمونږ، او هغه تاسو ته دی وخت کې لینک کړی دی FM 88 امن ریډیو باجوړ، FM 100 روخان ریډیو دیر اپر او لوور کې کار کوي، او FM 90 زلمی ریډیو چې کوم نوخات چارسدا سوابی کې او ریل لیرپورزی کار کوي، او دغه شانتی FM 99 اباسین ریډیو هنګو. دا تاسو ته زموږ دا پروګرام کنیکټ کوي، او دغه پروګرام تاسو ته در رسوي. د ډیره شکریا د دغه سټیشنو چې زموږ آواز تاسو ته در رسوي. پروګرام د صحت زیره د دې لپاره دی چې تاسو د صحت په باره کې څه زده کړئ. د دې لپاره نه دی چې یو ډاکټر دی باندې ناست یو تاسو وی چې بس د دې مسلې دپاره بدل ته کې راځي. د جرمني دوایي زه د دې دپاره یادومه چې د جرمني دوایانې چې څومره دي، نو هغه دومره ښکلې ټیسټ دي او دومره ښکلې کار کوي، او د 140 سال پرانه د SW چې کوم د شعبې کمپنی چې کوم د 140 ساله زړه کمپنی ده، چې هغه د هغې یو میډیسن داسې کار کوي چې په 15 منټه کې که سره دوایي استعمال کړي نو په ځان پوه شي چې او زه ټیک شوم. بعضی لوکل کمپنیانې زمونږ هم ښې دي، خو بعضی پکې داسې بیکارې دي چې هغه استعمال نه مونږ خپل نه په کلینیک کې استعمالونه چاته لیکلی شو، ځکه چې کار نه کوي نو بیا هسې هغه د ډاکټر سره بدنامي کېږي. چې پروګرام د صحت زیرې دپاره چې کوم نمبر دی چې تاسو په دې باندې میسج کولی شئ د خپلو بیمارو په حوالې سره، نو هغه دی 0345-90-84-643. 0345-90-84-643. یعنی یو انسویمه چې چا نه یې نوٹ کړی ځان سره، نو نوٹ کړئ 0345-90-84-643. او دغه شانتي چې کوم پروګرام نن اوشي تیر شي، نو د دې دا ویډیو تاسو کتی شئ سبا له د 12 بجو نه بعد، دا ساری د 12 بجو نه بعد تاسو دا بیا په یوټیوب باندې هم دا مونږ اچولی وي، دا تاسو کتی شئ په هغې دپاره، د هغه مشرانو دپاره چې هغې په دې کې دا سانګز نه خوښوي. دا خو FM ریډیو دی، خلک د سانګز ډېر فرمایش کوي، دا نه خوښوي، نو په هغې کې په یوټیوب کې بیا د دې سره دا سانګز هم ته مونږ لر کړو. هغه صرف هر څوک اورېدی شي، د څه میوزک څه پکې نه وي. هغه د هغې یوټیوب درک تاسو ته خیمه چې کوم زما د یوټیوب چینل دی، زه یم ډاکټر حکیم نور سعید. دا پروګرام تاسو ته د سپوږمۍ هومیو کلینک نشتر آباد ټینکی چوک پېښور نه وړاندې کیږي، او د دې ریډیو نوم دی ریډیو ډاکټر پاکستان. دا ریډیو دې وخت کې تاسو ته موي چې څلور ریډوانو دا کنیکټ کړی دی. جیم د یوټیوب چینل زما د یوټیوب د چینل نوم چې دی هم زما د نوم په شانتیم د پشانتیم هغه جوړ کړی دی، چې هغه دی ډاکټر حکیم نور سعید. یعنی ڈی آر ولیکئ، بیا سپیس دی حکیم HAKEEM دی، بیا سپیس دی NOOR دی، بیا سپیس دی SAEED. دغه چینل د دې لپاره تاسو کتی شي دا ویډیو چې کوم سوال تاسو وکئ، لکه څوک وایي دا ویری ویډ شربت سپیلنګ څه دی، څوک وایي دا کوم ځای ملاویږي، څوک یې څنګه غلط وایي څنګه، نو هغې والا هغه ډبې هم دغه نیمه ورته دی ښودي. دغه شانتي د کریمو حوالې سره څوک تپوس وکړي نو دا هغه هم دادی پروت یو چې چا بیا پوښتنه وکړه، نو هغه ستاسو سوالونو جواب چې کوم دی هغه زه په مارکر باندې ولیکم، کوشش وکړم څه کاغذ واغه یا نیغې ولیکم، خو ویې لیکم زر او هغه تاسو ته په سکرین باندې د دې لپاره خیمه چې تاسو نوټ کړئ. بل دا دی چې دغه مسلې صرف د دغه یو کس یو ورور یو خور نه وي، دغه مسلې څوک چې دا کم تپوسونه کوي دا جرنل مسلې وي د ډېرو خلکو، تو د ډېرو خلکو کې که چېرته د یو والا میسج مونږ شامل کړو د دویم هم شامل نه کوم، د دې وجې نه شامل کړی چې هغه یو سوال به دوه کسانو یا د دوه کسانو نه ډېر کړی وي. د یوټیوب د چینل نه علاوه دا پروګرام تاسو اورېدی شئ په ټوله دنیا کې زما په ویبسایټ باندې، چې زما د ویبسایټ نوم هم زما نوم دی www.drhakeemnoorsaeed.com. یعنی دلته د ډاکټر سپیلنګ هم ما DR لیکلی دی DRHAKEEM
NOORSAED پدی کی اس قسم ڈاٹ وغیرہ میں اس کی سنیشت سلیش نو ڈاکٹر حکیم نور سید ڈاٹ کام بانے ہم تا سکتے شئی او یعنی اوری دیشی دا خبری اوری دیشی صرف او دین علاوہ تاسو چکم دے زن لپا خپل موبائل کی یو اپا مچولی شیدہ یو ریڈیو دے زمونگا دا نیٹ ریڈیو دا زن لپا خپل موبائل کی واچو چکل نیٹ کار کئی نو دا بم کار کئی زمونگا دا ریڈیو دا نوم چی دے ریڈیو ڈاکٹر پاکستان نو دا تاسو پا خپل موبائل کی پا پلی سٹور کی اولی کئی ڈاکٹر ریڈیو ڈاکٹر پاکستان ریڈیو سپیلنگ آر اے ڈی آئی او ریڈیو شو بیا ڈاکٹر ڈی او سی ٹی او آر بیا پاکستان سپیلنگ ہم پاکستان دے پی اے کی ایس ٹی اے این نو ریڈیو ڈاکٹر پاکستان چکل ازان دو پخپل موبائل کے انسٹال کئی نو ککل ہم سازو سٹیشن یا خرابی وی سمسلے نو آغے باوجود بدتا سوزان تھا خس ای کلیئر باور یو دا ریڈیو 24 گھنٹے ان می دغه ځاړه پروګرامونه زما شاعری زما د ریډیو د غټرانی شمالي کلی دی دغه دا ټول هر څه پدې کې وی او نوې پروګرام چې دی هغه هر شپه غونوالو و بجې ما خام چې دی وی پروګرام دغه شانتي مخ کې وړو تاسو ته پوښونه هم د دغه نش مخ کې شروع شي وی نه کوم چې د سوابه دی هغه د پروګرام نو مخ کې کال وکړو او د پروګرام تپوسه کولو او د شینو ماما تپوسه مو کومه تیر شینو ماما نن بیا مصروف ته خو بیا وریشه خور چې کله تپوسه کو چې دا مصروف ته نو اسی نه چې سبا ای توار دی او کنه اسی وای چې زما مصروف ما شادي حال کې سم مصروف ما غا د بل چا واده دی اسی نه چې دا واده د نواب خان خپل نه چرته کنه نو دا خو به پته لګي زموږ आवाज ما غا اکثر اوري کنه ته مطلب جوړ نشي بیا چې تا دا غره نشي کنه خو به هر حال الله دې وکړي چې سبا راشي هغه خو ویلې مو په نواب خان وی ک وعده شو نو کېدې چې بیا را نه شم کنه دا سم کېدې شو خو الله دې خیر کوي دا تاسو دعا کوئ چې را پیدا شي چې ته راشي کنه او تاسو ته د میسجونه چې کېدې وخت کې ډیر روان دي کارونه د غشانتي لیکل کیږي خو کال به زیوانه تاسو میسیجونه زیات کوي میسیجونه په اسانه باندې پڑھاویږي او کله چې میسیج را لېږي نو مهرباني کوي تاسو پکې خپل نوم او د خپل خار نوم او د علاقې نوم نه خار نوم او دا شانت کې خوین دي خپل نوم نه وای نو خیر دی نه دی وای س نیک نیم دی وای د کوز د چایو نوم یو دی واغې دی په ځای باندې نیک نیم دی وای کوي دی اوس هم هغه شانت زور په خاني وخت په شانت اوس هم داسې ګڼي الان کې موږ د پیغمبرانو د بیبیانو د لویانو نومونه داسې په دغه باندې وایو د پیغمبرانو نومونه او خپل نوم چې شیر بیا هغه داسې پټوره پټوي جی نو پروګرام د صحت زیرې تاسو اورئ د تیرو نه نیمو کالونه او تاسو ته بیا دغه نمبر درکوي مو دینه پس تاسو ته زه ډرامه لګوم خپل نوې سهار ډرامه ده په هغه کې دوی مریض دی هغه ته لګوم هغه کې سډیر زیات د پوې خبرې دي تاسو ته پاره مننن په خپل باندې بیا چک کړ ځکه چې دا و د 2011 د نو د دیو چې مانو هم لګي یې رشي خان او تاسو ته ډراما هم پلی کوم خو نه مخ کې تاسو ته نمبر و ما چې ک تاسو سې بيماري ځان لا او هغه بيماري د کال نه کمې د شپږو میاشتو نه کمې دومره غټه بيماري نه چې په یو دوی باندې کنټرول کې دي شي نو دا هغه وزه تاسو ته دوا نه و ما او دا نمبر صرف ځان سره نوٹ کړئ چې چانی نوٹ کړئ زیر پروګرام د صحت زیری د پارا چې کوم نمبر دی چې تاسو په دې باندې میسج کولای شئ د خپل بيمارو په حواله سره هغه دی 0345-90-84-643 0345-90-84-643 یعنی یو یو انسوی ما چی چانی نوٹ کرده زن سرنو نوٹ کئی 0-3-5-9-0-8-3 او دغه شانتی چې کوم پروګرام نن اوشی تیر شینو د دې دا ویډیو تاسو کته شي سبا لا د 12 بجو نه بعد دا ساری د 12 بجو نه بعد تاسو دا بیا په یوټیوب باندې هم دا مونږه اچولې وی دا تاسو کته شي په هغه د پاره دا هغه مشران دا پاره شي هغه په دې کې دا سانز نه خو خیدا خو اف ام رادیو دې خلک دا سانز ډیر پرمایش کوي دا نه خو خینو په هغه کې په یوټیوب کې زیاده دې سره دا سانز هم ته مونږه لرکو اغه سر ارسو کوری دیشی د س میوزیک سو پکې نیوی اغه د یوټیوب ډایرکټ تاسو ته خیمه چې کوم زما د یوټیوب چینل نه زم ډاکټر حکیم نور سید دا پروګرام تاسو ته د سپوږمۍ هومیو کلینیک نشته را بار ټینکې چوک په خبر نه وړاندې کیږي او د دې ریډیو نوم دی ریډیو ډاکټر پاکستان
دا ریډیو دی وخت تاسو ته موي چې سلور ریډوانو دا کنیکټ کړی دی جی. او زم ډاکټر حکیم نور سید د مالک لري دی تاسو د پاره او د مریضانو غلطیانې دی ټول کوم جی نوٹ کړئ. نوی سحر د پښتو ډرامو په دې سلسله کې ډرامه وره دویم مریض دا ډرامه ستاسو د پاره ډاکټر حکیم نور سید لیکلې ده او جوهر شاه یې ستاسو په خدمت کې وړاندې کوي. بدل بابا څنګه
را غوس پشی و خدکی گمو نو کلا بازر خودی گم دکه و خبر و سر دست جلو خالی آلکو غد رسی را وی ورده و گذار کی چپ مزه برا خوشی ده خبر چی ده رسی رو تو گذار کی حاضر واخلا بدن ماما درونی سا نیشم برانی ولی لگو پتی زیرونگا ها اس کو چک شو کنا لکی بر بخاخ پولیو تڑا بس ٹھیک دا اومی تڑا دا اون سو کم بس کلکی اونی سا او پا مزا مزا را گزی گا اے بس سام می دروان دروان شم بس پا کنار را گزی گا ايه ها وای تا دې سوکل فضل ماما را سې دې ولې پرې وورا وای وای پرې شوکا دې نه ما دې دې فاتې دې وای خدای بډا مې ورشو تاسو په دغه کس یو بډا را ګوز نه کړې شو وای خدایا لکه او چتی کې ډیر زخمی دی کې په منډه ډاکټر له ورسو راو نو چتی کې راو ګلاب شیر سنته ډاکټر صاحب دی ورشي زه ګلاب شیر مو څه ورشم خو ورشه کنه که په شادي کوم وخت دی ولما نه نه یرا اوس مخ پټی تا په خپل بورشم دا هله څنګه کلک دی ار په خبر نه پوي اول په چې وی چې زمالم بل زمالم ام چې نه پای راشي اخوانی مرکی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام دل تکی نو رو جانا اس نشپا سنگا دا پمی گزارا گئی ڈاکٹر صاحب مرائی میڈی را خرابا دا خبشی خبشی تا لگا فلواز اکا آو کا آ آ آ آ آ سی واقعی شی دا خوندی را خرابا دا دیر یخی اوبا مسکا کنا یخی اوبا نسکم ڈاکٹر صاحب پاو دا خوراک دا پارا چکو میں دوئی تا سو ماتا را کڑے وا تا غید اللہ سمیں مرے خراب شوا دیر ترخا اس تغا دا تا علق نا نتی ریگی کما دوئی ترخا دا ما تے لگا خود ریشی ڈاکٹر صاحب دا ہا گولی دی دا ہا تورا لوا دا دا ہم تے خوڑا لی دا آو ڈاکٹر صاحب خوا پاک میں خوڑا لی دا او ورسره می دا گولی هم پڑلی دی دا خپی در دونه می وسخلی دا خیره تا دی چه کردی دی دا خو ما دا خوڑل دا پارا نو در کردی دا خو دا مالش دا پانا مرمانه تا دی چه کردی دی دا خو ما دا خوڑل دا پارا نو در کردی دا خو دا مالش دا پارا مرهم دی نو بیا زبنیم پوی شوی نو ما خوی گنی دا تورا حلوان دا طاقت دا پارا تو دو کاشو دو با می خوڑلی ګورو جانا چې دوی استعماله د استعمال نمخ کې ځان پویا کا او په خپل نه پویږي نو د کوم خیر باندې ادم نه تاسو کا دا خو ځان ته ډیر لو سان را سوالې دي کني نو دا حلوا د خوراک نه ده د مالش ته پاره ده او او د مالش ته پاره ده د خوراک ته پاره نه ده ګوره اوس دلته د مړی او خېټې دوی لیکم دا استعمال کا دا چې دواخله او ځه بیا د پاره په غړې زلو سترګو دوای خورا ها خدای ډاکټر صاحب الله د سر خوشا وای سن دی ډاکټر صاحب لا ورشي لمبري دې زمانم شریفې دې پس هم ته ورشا خو دې سر خوشا دې ستاسو نوم دې شریفې تاسو څه تکلیف دې ډاکټر صاحب زما سینې ډېر خراب ده حالو گو تو خیگم مخیم تر را غلیم ها ها پوشم تلگا غزور پایل ما تو خیا داکتر سیب زور فیل خورانا سیلا بوده دی چطو؟ سیلا بوده دی؟ ها ددوائیان ابا نمونه دسترشتا کمی چی مالی کری دی؟ نه داکتر سیب هر سی اوڑی دی سیرم زرپاتیم
زرپان خود د فضل لالا نه خبر شوی
چې اونې ته خطرې و بیا را کوزیدی نه شو لاندې را کوزیدل ورته یو بلا ښکاره بله وایي خو نصیبې ترور ویم بلا هو برکت به سره نو ګنې د نالا به دې اوس درېمه وه وایي ته دې ته وګوره وایي بلا هو برکت ور سرې نو هر څه ور سرې یو خو داسې په څه پوهېږې دو په مثال یې زمشب خو نصیبې ترور مونږ د خیره هر څه وینو دغه کور دی دغه مخامخ خونه ده چې لالا یې ته را ګزار شوې خونه خو هر څوک ویني خپهونه کې نور څه ویني همدکې ته لاندې وي نور څه نور به کیسې دي خو دغه پاڼې دي پکې نو او په دغه پاڼو کې چې نور څه دي هغه ته نه زه وینم زه ولې ته پکې څه ویني خو نصیبې ترور ډېر څه پکې وینم واړه لوی روغ دیوني کاږه نېغ دا ته لاسې وې خو اونه کې دومره مخلوق څه کوي نېغ کاږه لوی واړه دا ته به چېرته د بهر پټي خبره کې د بهر پټو خبره نه کوم ستا د کور خبره کوم او د دې ولاړې اونې خبره په یې ترور تو کې را سره کې پوه شوم لالا دې ناروغه دی زه د هغې په وجه ډېره خفه یم ته ما خندول غواړې تا خندول نه غواړم تا پویول غواړم یا ساده ښځې نن خو یې لالا د ورې نه ناګزار کړو سبا به درله نور کار وګوري ته څوک یادې ما خو لږه پوهېږه که نه ستا په خبرو پوهېدل هم ګران کار دی پوه به نه کړم تا ته خو پته ده چې د یو لاس نه پړک نه خېږي څه به زه ښېګڼه وکړم او څه به را سرې توکي نو هر څه به سم دم شي ویم سمه خبره را ته وکړه نصیبې ترور ته ویل څه غواړې سمه خبره دا ده چې په دې اونې کې د پیریانو کور و هغه فضل لالا وران کړی دی او ماشومانو باندې یوه لښتې مې خودې دي زخمیان دي ښځې او نر ژاړي وایي چې څنګه یې زموږ کور وران کړی دی د نصیبه والله ټول کور لوکې لوکې کوو دا څه دی خو نصیبې ترور غر کښې وو بوډالې مو رانه سر مات کړی دی مور رانه څه غواړي جانه مه زرپاڼې که غر لوی دی نو په سرې لار ده داسې علاج به یې وکړم چې یاد به لري زما نوم هم ښه نصیبه دی ښه نصیبه اله ښه نصیبې ترور صبر لکوه ګنې دی خو به هم غټ دي دغه د خواره خواره یو وړوکې کورم دی دا هله ارمان نه کېږي تا سره په کور کې داسې نوې جوړه شته چې هینګې شوې وي او لا ګنډلې شوې وي او ولې نشته تېره میاشت راله بوډا راوړې ده دې چې جامې دې نشته ځان له جوړې کړه بس ما هغه جوړه راواله چې زه پې دم پوخ کړم په بل رنګ دم نه چلېږي په خپله به د دې ونې نه وتښتې او یا به یې بند کړم ښه دا دې راوړلې دنده هو دا مخ نشته جوړه او خپل دم پې پوخ کړه خو مونږ له دې غم خلاص کړه که پوخ کړې نو د دې سړي یو پرنسه سمره کې هم راکړه څه دردان دې اخلم د هغې د مینه بغیر هم پیریانې نه تښتي ته ودرېږه پرون مې چرګان خرڅ کړي دي د هغې 500 روپۍ مې پټې پولیس کې پورې تړلې دي دا به درله درکړم دا واخله خدای دې لالا له ډېر عمر ورکړي سره ده خوشحالو ډېر پرې خفه یم دې ظالمانو پیریانو ورته بده بده خوښه کړې ده هګینې ډېر ښه سړی دی زما د خدای په دې خدای کې دغه یو سپین ګیري دی که دې اخوا دې خوا شو نو اسم نشته هر څه بروان شي دا زه اخر د کوم مرض داروي ما تاسې ډېر سرکشه سرکشه پیریان ما سم کړي دي اوس ته کوی کاف نه هغه غاره اوسېږي خوا د راتلو مجال هم نه لري نو ګورې کار ګم شي تاسې وګوره چې دا کار وشو اوس سم او خپل عمل شروع کړم
دلوگی دا پارا رسری بوس نشتا ولینو ولینو بوس دیر دغا مخامخ اوچیر دکا پرادارا چی کلیزی نو در زن سر یوسا خوچی دا پیران ماو نوکری بیرا یریگم اللہ در سر خشا بس دا بوزی را ترا بسر کا چی کن مخ لارشم نا مل بدش پین مخ که مخ که کول واری بیا براشم تراغی خپل خیال ساتا اسی مال خپل دا بوجه می در پسر کا خوب یا زر راشا دا زلو می دیگه گریزی دا دروازه را پسی کلک بنده کا از در من نارم پا مخا دیخا دا وړ ډرامه نوې سهار مالیکلی و زم ډاکټر حکیم نور سعید او تاسو د پوهې لپاره و د مریضانو غلطیانې دي چې دا غلطیانې تاسو نوټ کړئ دغه غلطیانې چې دی تاسو کوئ د دې وجې بیا نه ټیکېږي لکه دا مریض که ډاکټر وي چې دوه ګولۍ لاندې باندې خورئ مطلب مسلسل یې خوره چوټي پکې مراوله هغه یو ګولۍ لاندې وخوره یو پسې ونیسه وخه تر غوږ نه نه شو راکوزي د بابا راپرېوته دین علاوه دغه خنسیبې ترور ته پکې له وګوره دا پکې د معاشري هغه کردار دی چې زنانه اکثر په دې خبرو باندې ډېر یقین ساتي په دې خبرو کې حقیقت هم وي خو دې کې په سلو کې یو کم سل فیصده درو هم وي دغه شانتې خلکو کې نو دینه ځان ساتئ کپڑے دی کپڑے وړي 500 روپۍ دی 500 روپۍ وړي بوسې ته دی بوسې وړي نو دې خبرو ته خیال کوئ گلاب شیر د مالش د وی آیوډیکس چې کوم وته لیکلی و د مالش د پاره هغه خوړلې واوي که دا موجود دي که نه مریا والا خرابه کړې وه دا څنګه مریضانو کې کوم سره شوي نو د هغې د وجې موږ یې په ډرامو کې لیکو چې شاګل چې کوم دی هغه په دوایانو کې ناغې کولې نو هغه مطلب دا چې یو دوی تا ته یو ډاکټر ولیکي که هغه انګریزي ډاکټر دی که هوموپیتک دی که هغه حکیم دی هغه ته وایي چې د څومره مودې لکه دوه درې میاشتې یا د هر څومره هغه چې مسلسل خوړلې یا د اوو ورځو که هغې کې یو ټیم قضایي راشي نو هم نه وي خو که په هغې کې دوه ورځې او دوه شپې نه هغه راغله نو دغه ته وایي کټ شي د دې تاثیر کمزوری شي او هغه بیا کار نه کوي که فرض کړه دې کې په دویم ځل باندې په درې میاشتو کې دویمه نه هغه راغله چې دوه ورځې یا د دوه ورځو نه زیات او یعنې اکثر مریض د وایي یو میاشت اوسي بیا په کې مینځ کې دوه درې ورځې چوټي وکړي یا پنځه ورځې په کې چوټي وکړي بیا ویسي نو دا دغه دوی که ټول عمر خوري نو کار نه کوي ځکه چې دغه دوی اثر د یو بل نه کټ شي چې مسیجونه ډېر راغلي دي د مریضانو دې سایټ ته ځمه پریشه خور ده د ازبڼډ نه وایي نواب خان واده له خو به زه راځمه ملګري راسره هم دي او وایي ډانس به هم کوي نو بس ټیک ده چې تاسو راتلی شي خو سړی نشته نواب خان نشته د لاول نه لپاره بې درکۍ اعلان به کوم تاسو مو لکه وایي چې سړی څه شو که نه او ویس ما ته خو څه داسې وویله چې دغلته څه شادي حال کې څه د بل چا څه واده دی ما ته داسې ویلي دي په کوارټو ډول کېدای شي که د هغه خپلې هېڅ پته نه لګي ځکه باران موسم همداسې خراب و زه سوال کوئ چې پته ولګي چې څه شو که سبا راغلو نو به اسانه شي اختر شینوالی دی دا کوړه خټک نه سلام وی جی وعلیکم السلام وی ما سره ناصر خان دا بل کس ته ناصر خان دی د مردان نه وی عمر می شل کاله دی وزن می یو کم شپې ته کیلو دی او وجود می ډیر زیات ګرم دی د سې سې دوی راتو خایا چې دا وزن می وسره زیات شي او ګرمیش می هم کم شي د ګرمیش د کمیدو دا وی چې کوم دا غار سیم کمل بم دا ناصر خان وروره ارسین کم البم او زه غسپل نوم لیکم د تا په یوټیوب باندې تاسو چیک کړئ ارسین کم البم د شپې نه هوجي چې څوک استعمالې د له غوسنه ورزي او د وجود نه ګرمایش ختمېږي دغه شانتي شربت ویری ویټ چې کوم دی هغه تاسو ته په سکرین باندې خېمو دغه شربت ویری ویټ چې کوم دی د دی واخلې شربت ویری ویټ چې منصور کپ نه دی دغه فوکس کوي تاسو ته په هغه باندې دغه شربت چې کوم دی دوه ټیمه سهار غرمه ماښام چې غټ بندیان رونه خویندې استعمالوي او ماشومان له چې د درې کالو یا د پنځو نه ډېر کمې وي هغې لپاره یو چمچ پنځو نه چې لږ کم شي څلور نه بیا یو چمچ پکار وي پنځو نه بره دوه چمچ که دا څوک دوه چمچ ماشوم له مور کېدې څه نقصان نه وي دا په لږو اوبو کې ماشومان له غټو له په یو ګیلاس اوبو کې درې ټیمه په نهاره که دا څوک استعمالوي نو دا لږ هم
راولی او دې سره د انسان وینه هم برابرېږي. که د وینې لیول لږ کمی نو په درې میاشتو کې او که د وینې لیول ډېر کمی نو په شپږو میاشتو کې د عمر دپاره دغه وینه بیا برابر شي. ارسن کمیل به م لیکم چې دا د غصې دپاره وي، دا د غصې دپاره وي، دا د بېخوابۍ دپاره وي، دا د جمعې د بیمارو دپاره وي. ارسن کم البم په 30 طاقت کې ایس ډبلیو مو سره ولیکل، د جرمني زړه کمپنی ده. دا سپیلنګ تاسو په دې باندې وګورئ، ارسن کم البم په 30 طاقت کې د جرمني دوی ده. که د شپې 9 بجې څوک لس ساسکي په یو ګیلاس اوبو کې اچوي نو د دې سره د انسان د وجود ګرمایش کمیږي. هغه زموږ ورور دی که خور ده، نو هغه دا استعمالولی شي. چاله چې غوسه زیاته ورځي یا کم ماشومان غوسه زیاته ورځي نو هغې دا استعمالولی شي، د دې سه نقصان نه وي. یو خبره بله دا هغه دوایي ده چې تاسو که د هغې دپاره هم پیغام ورکوم، دا هغه دوایي ده چې څوک د کرونا وایرس نه یارېږي، یعنی هغه زکام یو وایرس دی او هغه په اوبو په دغه وخت په هوا کې او په خوراک کې هغې یادوي. بچای نه کیو سپوری او سره لزره خلق متاثر شو او تقریبا پتنې څومره مړو نن اخبار کیو چې د مړو هغه تعداد څومره 300 پورې مړو. نو دا کله چې ایر پولوشن وشي، یعنی په هوا کې څه جراثیم راشي، یا واټر پولوشن وشي په اوبو کې څه جراثیم راشي، یا په فوډ کې څه جراثیم موږ ته راشي، نو د دې ټولو دوی په هوموپیتی کې ارسن کمیل بم ده. او که څوک دا استعمالوي نو هغه ته دغه شانتې خبرې نه راځي مخېله، خو دا 21 ورځې په کار استعمالوي. نو ارسن کمیل بم د کرونا وایرس دپاره هم ده، چې دا د زکام صرف نه، دا د هر قسمه وایرس چې کوم دی جراثیم وایرس دا ختموي. که خوراک کې چېرته چا که په خوراک کې چېرته چا په هوټل کې یعنی غیر معیاري هوټل کې چا داسې روټۍ وخوړه چای سره د ده په خېټه باندې دړ راغلو، یا اوبو کې داسې سوس کله څه زهریله مواد لکه سپرې کړي د مچانو او لاسونه څښي، او هغې سره د روټۍ خوړه او ده ته په خېټه کې درد راغلو، ده ته الټۍ ولګېدې، ده ته خېټه خرابه شوه. نو ارسن کمیل به هم هر 4 ګنټې پس بیا استعمالولی شي. په عام روټین کې د خپل حفاظت دپاره یا معمولي مسلو دپاره دا د وی تاسو 21 ورځې 3 میاشتې مسلسل استعمالولی شي په یو ګیلاس اوبو کې د شپې 9 بجې. حاجی د ناصر خان رو د مردان والا بخپل جواب اوریدلی. هو باب الله دې د باجوړ نه وي، زما د خور چې کوم دی په سر کې سکونه دي او ویخته هم خراب دي، د دې لپاره راته څه دوی وخایا. هو باب الله تا د سکونه د وی که د جمی سکونه دي، دا هغې هم ارسن کمیل بم نه. که دا سکونه چې دی دا د جمی وي، که جمی جمی کې وي نو یا خشکي یا سکونه، دا هغې دوی هم ارسن کمیل بم ده. خو که دا سکونه یا خشکي په اوړي جمی وي په انسان کې، نو د هغې دوی لیکم د هغې دوی نشمه واده چې چا اوړي جمی په سر کې خشکي کېږي. نو دا هغې نټره میور په 6 طاقت کې د جرمني ګولۍ دي، 4 ګولۍ 3 ټایمه په نهره باندې په کار وي. د هغې سره د جوولو ګولۍ دي، د دې ګولو سره د انسان د سر نه خشکي لاړه شي. بل دا ګولو کې دا کمال هم دی چې دا د مخ فالتو ویښته د خویندو یا د رونو هسې فالتو ویښته دي ننګو سره وي یا په وجود باندې ویښته زیاتي، نو دا کموي او د سر ویښته چې دی دا ګڼي نیټرم ور. دې سره سکونه هم ښه کېږي، دې سره خشکي هم، دا ویښته هم ګڼي. دې نه علاوه که تاسو دې دپاره شیمپو او تیل اغوستل غواړئ، نو هغه اولیو کوم چې د زیتون سپیلنګ دی، اولیو آر هیر آیل، او بیا ورسره لیکم اولیو آر شیمپو. دا هربل شیمپو دی او هربل تیل دی، د دې هیڅ قسمه نقصان نه وي، خو د دې د استعمال سره د انسان د سر نه خشکي، د انسان د ویښته پرېوتل او دغه لږ لږ ویښته چې پرېوتي د دره ګڼېږي، خو که د چا ویښته د نیمې نه زیات پرېوتي، نو هغه له بیا پکار دی چې هغه پوره علاج وکړي ځان له. سیدونه دی جي سلام وایي جي، وعلیکم السلام دی امجد
منړای لیکلې د باجوړ کې بس زی جینو سلام مې او د غانی ویل دل دل پاکستان نه خپلې جی ګورو کو ملاو شو مجاهد خان دې د افغانستان نه او ایما سره اساق دې نوید سجاد عثمان او نواب خان ته جی دا ټول سلام هم مې جی وای وعلیکم السلام هغه ته سلام به رسیدلې وی جی عطا الرحمن افریدی دې د غاخونو صفای د پاره ګروجو ټوټکره تو خاينه د ټوټکه تاسو ته بیا وایم چې تاسو یو چمچ ټوټ پیسرا واخلئ پای کې نیمه چمچ تاسو مالګه واچوئ نیمه چمچ پکې د خوراک سوډا واچوئ کوم چې خلک وړو کې اچي جامو والا نه صحیح ده نو یو چمچ ټوټ پیس شو نیمه چمچ مالګه شو نیمه چمچ د خوراک د خوراک سوډا شو او دا غین علاوه یو سکور شو او نیم نیم لیمو شو سکور دا خوایله دا غی دا غشی داش کله می دکی دا دی غاخونو باندې دا ټول میکس غاخونو باندې ولنګ پنځه منټه پسې برش کړئ د دې سره غاخونو زړواله او تور دا ونه ډیر تیزی سره ختمیږي فزن دې رسیدونه وې چې وې دا رنگ د صفا کېدو د پاره د تیر سرو د رنگ څخه پکې دوه پات څه دوی خویا د تیر سرو تیر سری راځي د انسان د ویني او د کل او په ویني کې د فولاد کمی او ان سره ویني کې د فولاد کمی او د کلشم د کمی نه نو د دې شر دغه چې دوی چې دغه شربت ته شربت ویری ویټو چې د منصور خپل کراچای دی دوی نیم سوی قیمت دی دوه دوه چمچ درې ټیمه په نه هر باندې استعمال او کورنۍ ټوټکه چې کم دینو یو اوه چوارې خپل لسرو دې په لپه سي دي په ساري دې په پویو کې لاول نه ګرم کې او بیا دې په نه هر باندې استعمال کې او دغه شان دي بلم یو ټوټه شته چې کوم خلک دوه مالټي خوري سار په نه هر باندې دوه مالټي نیمه ګنټه مخ کې د خوراک نه او په 10 منټه بعد او په 30 پیس کې نو دې سره رنگ کولی کیږي ګلابي کیږي وینه اوس برابرې کې او تیر سری سره تختی وري شاید د ازبند نو ډراما ډیره زبردست و چې وي موږ لا پکار دي چې دینه سبق یې د کوج بالکل پکار دي از دې کې یو ځان سره نوٹ کوم دا خبرې او دا یې لیکلی مو چې دنا صدا خبرې نوٹ کوم دې بالکل نوٹ کولې شي تاسو دا خبرې سلام فور د کینیډا نه وي چې ډراما ډیره خو چې خو ډیره مننه او سره سره څنګه لیکلی دي پرونی څنګه لیکلې دي نو هغه به زه پلی کوم خو نن به د هلک په آواز باندې پلی خوشي دا څنګه دی جی دریما خور ده د خیشکو نوخار نه چې د پروګرام نه مخکې کالم کړو او دې د غوږ د غوږ د ماشوم د غوږ د پاره د دوی تپوس کړو چې ماشوم اسی جاړي وي چې داسې غوږ له لاس خوري بالکل دا د غوږ د دوی خو دې د پاره دوی چې دغه مولینه ایر آیل دی د مولین د غوږ ساس کې مولین ایر آیل په نوم باندې وي دا د مسعود کپنی دی او دا په غوږ کې ماشوم له یو ساس کې اچول پکای د دې سره د ماشوم غوږ کې کیږي او غټ بندیان دا درې ساس کې اچولی شي د هر انسان دریم ورځ باندې د خیری لپاره په غوږ کې دغه شان ساس کې اچولی شي مولین ډراپ چې د دې سره د انسان د غوږ خیری پستیږي او هغه را وزیږي د مردان نه ایمن لیونی خور ده هغه هم وای چې څه څنګه ته پلی کې بالکل او تاسو خور سان مونږ پلی کې کوی مونږ با لا شو سان ته چې زکه چې بیا دغه ټایم راځي د ځانون ټایم راځي کنه لا ول نه سان پلی کوی چې تاسو ته هغه ډیر بار اف سره چې دی لار نه بلو ایم نو هغه دغه د ا شاید بابو په आवाज باندې دی ډیر خین سان دی یو موسیقار دی او د خپل आवाज دی هغه څنګه چې کوم کائنات ویلې دی نو هغه څنګه د هم ویلې دی د خپل سټایل کې ویلې دی وره چې دا څنګه دی خلقا پر اختیار نامنی روح ندی
I'm gonna make you mine.
جی وی پچم د پختنو کی محبت کول گناہ دا مالک لو جی دا وی غزل کی ور وی پچم د پختنو کی محبت کول گناہ دا ما ډیر زل زړه پوی کو ولې دای نه منی یعنی پختنو په ځای کی محبت گناہ نه وی خو بد غنی نو ما دې دا پر ادا سی کلی دی دی وای دی چې کوم دی بیا زړه منی نه دا سکه کیږي اکثر دا आवाज د شاهد بابو او دا چې دی خاندانی کلاکار دی ډیر خپل आवाज ماشاءالله شاعری چیز ناغاز ما و زیم ڈاکٹر حکیم نور سید دا پروگرام دا صحت زیر تاسو دا تیرو نحنی مکالونا اور دا پروگرام درک تاسو دا زخیمہ دا میسیج لارا دا تخیمہ زان سر نوٹ کئی نمبر دکھا چیز دا پروگرام کی مونگ نمبر اکثر دیر کم ہوئی کل اثر کے کل آخر ہے کوئی کل آنا پکلا دا پاتی شوڑ پکی مونگ ہوئی تو زان سر نوٹ کئی دا نمبر 0345-90-84-643 یعنی 0-3-9-0-8-0-3 او دا پروگرام تاسو د ویډیو په شکل کې په یوټیوب باندې هم کتای شي سبا 12 بجو نه بعد نو دا هغه لپاره درک چې دی ځان سره ولي کوي چې ډاکټر حکیم نور سعید چې څنګه زمانوم دی راځي زموږ د یوټیوب چینل نوم هم دی ڈی آر ولي کوي بیا سپیس بیا حکیم چې اکیډیبل ای ایم دی بیا سپیس بیا ان ڈبل او آر دی نور او بیا سپیس دی بیا ایس ای ڈبل ای ڈی یعنی سعید ڈاکټر حکیم نور سعید بعد یعنی په یوټیوب چینل کې هم دا پروګرام تاسو کتلی شئ د خپل سوالونو جواب لپاره چې کله سپیلنګ ګورئ نو په دې کې ګورئ ځکه چې هر انسان وایي ما ته په میسج کې سپیلنګ ولیکه نو ګران شي لږ مصروفیاتو د وجې نن سبا کې نور رنګونه ډېر راځي او د دې نه علاوه دا ریډیو چې کوم دی ریډیو ډاکټر پاکستان چې دی وخت کې د څلور ریډوانو سره دا لینک کې هغه د دې دا لینک چټ کړی دی زموږ د ریډیو د نیټ ریډیو نوم دی ریڈیو ڈاکٹر پاکستان دا ریڈیو ڈاکٹر پاکستان تا زال خپل موبایل کې هم چولې شي چې ګره تاسو اپ سٹور ته راشي ریڈیو ڈاکٹر پاکستان ولي کوي نو په سر کې راوړي دا پاکستان واحد دا ڈاکٹر والا ریڈیو دی چې کی تاسو ته دا شان کې خبرې خي او دین علاوه چې دا ځنه یو ځل انسټال کړي دا بیا چې تاسو سره نیټ نه 24 غنټه کار کوي نو دا پروګرام نه پی او دا زما والا شاعری ده پی دا ډرامې نه پی دینا علاوه چې کوم دین او میسجونه ډیر زیات راغلي دي میسجونه شامل او سره دوايان هم هغه یاد کړی دي ما خو سره ور سره ولي کړی د غانې په دوران کې چې کوم راغله عزت الله دې د باجورن وی چې عبد الواحد ته سلام او زما په مخ تیر سری دي ګرولي ټوټ کرا ته خایم ما خو دې ول دا ویلی دي خو دا پروګرام په یوټیوب باندې بیا ته وګورم نو دې کې د تیر سره د پاره دوه ځله ما ویلی دي دوه ګرولي ټوټ کې مې یاد کړی دي او د دې دوی میا د کړې د خوځې یو ځل بیا به مزه کې چې درونو خوند د امه سلی ډېر زیات وي دا به تاسو په یوټیوب کې بیا نورم په اسانه باندې وګورئ شربت ویری ویټ کوم دی شربت ویری ویټ چې دا به تاسو په فوکس کې په کیمرا کې شربت ویری ویټ کوم دی اغه دوه دوه چمچې درې ټیمه په نه هر کسو کې استعمالې نو د دې سره د انسان وینه برابر شي په وینه کې فولاد او هر څه برابر شي او دین علاوه کوي چې نورم زر خشي نو هغه د کلکیریا پاس چې هم څه ډیره زیاتې نو کلکیریا پاس د کلشن ګولې دي کدا سلور سلور ګولې او سره سوک استعمالې او ماشومان دوه دوه استعمالې نو د دې سره تیر سری ډیر زر ختم شي او ګرې لوټو کې چې کوم دین هغه دوه مالګې چې سوک سر په نهر اخري او یعنی نیمه ګنټه مخکې ورپسې بیا دې استعمال کې نیم لس منټه بعد تام پاینو د دې سره هم تیر سری ډیر زر ختمي یو کا سوال لس ورځي سوال لس نه زیات نه هم مسلسل سو کو چواري په یو کې ګرمۍ په پاو په یو کې لول نه پیس کی او لول نه چواري خو په سی بیا پیس کی نه دې سره هم تیر سری ډیر زر ختمي کی دا عنایت الرحمن دې د ثوابینه کوې زما د وی پروپوز کی غوخه د علاج راته خای کده غوخه د کال نه کم وینې د تیو کرم سره ټیکشي تیو کرم دا سی ودوی نه یو میاش استعمال بکاری تیو کرم ٹی ای تیو کرم په کیو طاقت کی د جرمنی دوی دا دیش احساس کی درې جو په مړه کې استعمال ای نو د دې سره به د پوز یو وخت کوم نه نو د دې ختم شي ام جد دې د مونډا باجول نو ډراما ډیر زبردست و د غانی فرمایش کړه و غانه پوره شو جی خان شیر دی د شیدونه دی د نو افغان وادل بوي زمرا زم جی نو به کول راتلې شي تاسو کوم راتلې شي زور به سم هغه باندې جواب خای
ایمن چې دی نو ایمن لیونۍ وایي چې سلام وایي ډرامه ډېره ښه وه او شینو ماما ولې نه دي راغلی نو دا خبره خو ټول کوي خو دعا کوي نو پته نه لګي ماته وایي سو دغه کې مطلوب یم نو شادي حال کې که نه اوسو چې د خپل واده دی یا پردی دی دغه سبا پچې لګي نو ښه اویسو جان چې دی دا د اسماعیلیې نه دی اسماعیلیه ثوابۍ کې دی اسماعیل علي حیدر خو ډېره مشهوره علاقه ده علي حیدر جوشي چې دی شاعر و ډېر د هغه د وجې د علاقه مشهوره ده دا هغه د مغفرت دپاره دوام کوي ډېر ښه انسان الله دې وبخښي ښه جي ستاسو سلام اویز جان راورسېده او ډرامه وي ډېره ښه وه او د مخ د تېر سرو د وایي نو تاسو ټول نن د تېر سرو تپوس کوي نو دغه پروګرام چې دی په یوټیوب باندې د نن د تاریخ سره وګورئ ډېره اسانه طریقه ده ډاکټر حکیم نور سید ولیکئ نو تاسو ته به یوټیوب چینل راواوري هغې کې د نننۍ ورځې پروګرام چې دی صحت زیرې وګورئ او هغې کې په ویډیو شکل کې د دې د وینې ور سره تاسو ته ما لیکلي دي ثاقب غریب چې کوم دی دا دی د ګنیر نه دی وایي سلام یم او د هغې نه وعلیکم السلام وایي ډرامه ډېره زبردست وایي د کرونا وایرس چې دی داسې شوې سبا به درته لږ نور هم په ډیټیل کې ووایم ځکه چې ټایم دوه منټه پاتې دی خو څنګه چې برډ فلو دی سوان فلو دی او دغه د انفلونزا ده که نه نو دکه شان چې دا هم یو وایرس دی د زکام چې ته به ورسره یو سینه ورسره خراب وي ډیټیل به درته لږ سبا ووایم او د وایي خو ما وختي خولې د دې پروګرام کې دوی شته دی د دې هر څه کمل به ما هغې هغه سپلینګ هر څه شته ساحل خان دی د کاټلنګ مردان نه وی د پوز یو دوکې چې دی غټ شوی دی د هغې د وجې د سات تکلیف دی نو تاسو او ډرامه ډېره زبردسته وه او سر دروي دا خو دې سره وي خو تاسو یو غلطي کړې ده چې تاسو دا نه دي لیکلي چې دا د پوزې د هډوکې د څومره مودې نه دی که دا د لږې مودې نه وي نو ما به سره د وي درته بیا لیکلې وه سلما خور د کاټلنګ نه اخري میسج دا شاملو باقي به پاتې کېږي سبا ته وایي زما کزن ده د هغې د غټې غوتې چې کوم دی د دې د هډوکي چې دی وایي درد کوي نو د هغې ته وایي کلکیریا فلور د کلکیریا فلور درته لیکم کلکیریا فلور پچې طاقت کې د جرمني د وایي ده او دغه د وایي که تاسو را پیدا کړه او دغه د وایي چې دی نو هغه تاسو استعمال کړه څلور څلور وګورئ نو تاسو به دې سره دا مسئلې انشاءالله حل شي د کلکیریا فلور ده څلور څلور ګولۍ د جرمني دغه وشو پروګرام ټایم چې دی نو ختم دی جی او راکې اجازت په دغه دعا سره چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ الله یې تاسو ټول ته شفای کامله نصیب کړي هم دعاګانې موږ دپاره وکړئ فی الحال د الله په امان پاکستان زنده باد